بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم پنوم د الله چې بخون کې مهربان دي. يا ايها المزمل قم الليل الا قليلا نصفه او انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا اے زان غختن کیا ادو دشپے پا مانزے کی ودرے گا خکم نیمش پا یاد دینا سکم کڑا یاد دینا سزیاد کڑا او قرآن خپ قلار قلار الولا من پتا باندی یو درن کلام نازل وو ان ناشئة الليل هي اشد وطئا واقوم قيلا ان لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل اليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا اله الا هو فاتخذه وكيلا په حقیقت کې د شپې پاسېدل په نف باندې د قابو راوستلو دپاره ډېر د فائدې کار دی او د قرآن د ټیک ټیک لوستلو دپاره زیات مناسب دی د ورځې په وختونو کې خوستا دپاره ډېره ناوزګارتیا ده د خپل رب د نوم ذکر کوه د هر چا نه جدا شه او یوازې د هغو شه هغه د مشرق او د مغرب مالک دی داغن بغیر بل مالک نشتا نهم هغزان لا وکیل اونسا واصبر على ما يقولون وهجرهم هجرا جميلا او کمی درو خبری چی خلق جوړوی پاغه باندی صبر کوا او پشرافت سرا داغوی نجدا شا وذرني والمكذبين اولی النعمت ومهلهم قليلا د دې دروغ غنونکو خوشاله خلکو سره د فیصلې کولو کار تما ته پرېږدا او دوی سو لږ وخت په دې حال باندې پرېږدا ان لدینا انکالا وجحیما وطعاما ذا غصه وعذابا الیما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا د دوی د پارا زمون سرا درنی بیڑی دی او د سرو لمبو ور دی او پمرای کې ان خاتون کې خوراک او دردناک عذاب دی دا به په هغه ورځ وی چې کلا زمکا او غرونا اجلقیږي او غرونا داسې شي لکه د شګو ډیری چی الوزی را الوزی با انا ارسلنا الیکم رسولا شاهدا علیکم کما ارسلنا الی فرعون رسولا فعصا فرعون الرسول فاخذناه اخذا وبيلا مونگا تاسو ته یو رسول راولېګو چې پتا سو باندې گوا دے لکه څنګه چې مونگا فرعون ته یو رسول لېګلې وو بیا وګورئ چې کلا فرعون د هغه رسول خبره او نه منله نو مونگا هغه ډېر په سختۍ سره راونیو فکیف تتقون ان کفرتم یوما یجعل الولدان شیبا السماء منفطر به کان وعده مفعولا کچری تاسو د منلو نه انکار وکړو نو په هغه ورځ به څنګه بچی چې بچی به بوډاګان کوي او چې داغه د سختۍ نه به اسمان شلیږي د الله وعده خو به خامخا پوره کیږي ان هذه تذکره فمن شاء اتخذ الى ربه سبيلا بشکا دا یو نصیحت دی اس چی دچاز لغواری نخپل رب طرف تا دتلو لار دی اختیار کری
إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ستا رب تا معلوم دا چتو کل پدریو کی دو برخوتا نزدیش پا او کلا نیمش پا او کلا دریم برخش پا پا عبادت کی ولاڑیے او ستا پا ملگرو کی هم یو ڈلا دا عمل کوی خاص هم اللہ دشپے او دورزی دا وقتون حساب ساتی هغه ته معلومه ده چې تاسو د وختونو ټیک شمار نشئ کولی نو په دې وجه هغو په تاسو باندې مهرباني وکړه اوس چې څومره قرآن په اسانۍ سره لوستلی شئ هغومره لولئ هغو ته معلومه ده چې په تاسو کې به څو خلک مریضان وي څو نور خلک به د الله د فضل په تلاش کې سفر کوي او څو نور خلک به د الله په لار کې جنگ کوي نو څومره قرآن چې په اسانتیا سره لوستلی کیدی شي هغه لولئ منځ قائموئ زکات ورکوئ او الله له قرض حسن ورکوئ هر څومره نیکي چې تاسو د ځان دپاره وړاندې لیږئ هغه به الله سره بیا مومئ هغه زیاته بهتره ده او د هغې اجر ډیر لوی دی د الله نه بخنه غواړئ بېشکه الله ډیر بخونکې مهربانه دی